پولیس همیشه په نورو خلکو لوبې کوي خو پیښور کې د پولیسو سره څه داسې لوبه شوې وه چې څو ورځې وړاندې یو جیلي ډي سي اصلي د پولیس ډي اس پي ته کال کړی و چې 2 لکه روپۍ راته ایزي پیسا کړه. اصلي ډي اس پي هم اودی کا نتاو او ډایری کې د جیلي ډي سي د حکم تعمیل کړی و او 4 سیم نمبرو ته یې 1,90,000 روپۍ جمع کړې وې. په دې حکله د پیښور اصلي ډي سي شفیع الله خان نه صرف خان دي بلکې حق ایران دی چې څوک به د دوی نوم داسې استعمالوي بلکې دومره ضربه د ډي سي په نوم پیسې هم جمع کوي. د پیښور ډي سي وایي چې دوی د مختلفو ذرایعو نه دا معاملې تحقیقات شروع کړي دي. پدنشتمه فرشتې ته به هم نه پته چې دا کار شوی دی که نه دی شوی. خو ما ته خپله هم د میډیا سایډ نه پته ولګېدله خو چې پته ولګېده هغه نمبر ما ته چې شاوخوا وي چې دا نمبر نه هغه شوی دی. خو ما خپله هم مطلب په پرسنل لیول باندې مې ډفرنټ سورسز نه مې ویریفای کړی دی. نمبر خو د لړګانې سایډ نه چې کوم شو کېږي او کس په نام باندې رجسټرډ دی چې کوم سی سی پی او صاحب ته مالی کلي چې تاسو سایبر کرایم سره پلس خپل هغه نوره انیشیشن واخلي د لیګل ایکشن باندې په هر سنی سنی خبرې باندې بعد ډایرک عمل کړي. اورال د موبایل سیستم خو د پولیس سره نو پولیس ته خپله هم په کار دی او ما چونکه خپل ان رایټنګ مې هم سی سی پی او صاحب ته لیکلي دي چې یو آفیس استعمال شوی دی او تاسو په دې باندې د ډي ایس پی صاحب خلاف هم اکشن واخلو یې خلاف هم اکشن واخلو چې کوم سایډ نه ده سیز انیشیټ شوی دی. بل طرف ته متاثر ډي ایس پی سعید خان وایي چې دوی ته د کنټرول روم نه کال راغلی وو چې ډي سي صاحب په صدر کې نن لږ ډېر زیات شاپینګ کړی دی تاسو ته به ډي سي صاحب کال وکړي او بیا چې کله کال راغلو نو څه کم 2 لکه روپۍ لاړې. خو دلته سوال دارا پیدا کیږي چې جیل ساز ڈی سی د پولیس کنټرول روم ته څنګه اپروچ کړو. بل مسله دا ده چې دا پیسې به اوس څوک ورکوي. جیل ساز خو تر دې دمه لګیا دی خپلې مزې کوي او څوک نوې ڈی ایس پی را پیدا کولو کې مصروف دی. ڈی سی صاحب وایي چې پیسې زما په نوم اخیستې شوې دي خو زه ته نه یم خبر او ڈی ایس پی وایي چې دوی د ڈی سی په نوم پیسې جمع کړي دي. بل طرف ته سی ٹی او وایي چې دوی هم تحقیقات شروع کړي دي خو د تحقیقاتو نتایج به سره وځي. دې ته ټول متاثرین سترګې په لار پراته دي. د کیمرامین شیرازلی سره رشید افاق خیبر نیوز پېښور.